da biara spida podemos escurem chudi da dar a cam mazurano da para que cam program da nun jorkari de pasha estandas que ao estado tudo da ragilha da laquesa por dia do isso criada com a wakikat chamara da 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 tava cam a chudi sombra car cari de nada o gulsa ao zé da dia da biara spida دیر زیات مننه کوم ډیر زیات مننه کوم د بیا رسپ اول خبزه ته ته دا وایم چې دلته د ازمش په ملک مختلف ډونر ایجنسیان دي چې و خلکو ته امداد ورکړي په مختلف مت کې ورکړي بیا رسپ کی طرف سے جو ڈیسیبل حضرات کو ویل چیئرز اور باقی چیزیں دی گئی ہیں بہت اچھی انیشیٹو ہے ان کا اور اس سے جو ہمارے علاقے کے ڈیسیبل ہیں ہمیں ہمارے جو سوسائٹی میں ڈیسیبلز ہیں وہ ہمیشہ کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی طرح فرسٹریشن کا شکار ہوتے ہیں کہ ان کو نہ حکومت کی طرف سے نہ کسی این جی اوز کی طرف سے یا کوئی پرائیویٹ سیکٹر کی طرف سے اتنا کنسنٹریشن ان پہ نہیں کیا جاتا لیکن آج بی آر ایس پی کی طرف سے ان کو جو ویل چیئر پرووائڈ کیے گئے ہیں ان کو جو انسینٹیو دیے گئے یہ بہت اچھا انیشیٹو ہے اور ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ جو بی آر ایس پی کی ٹیم ہے وہ اس سے بھی زیادہ انیشیٹو لے گی اس سے بھی زیادہ ڈسیبلز کو یا کہ باقی جو حضرات ہیں غریب حضرات ہیں یا کہ جتنے بھی ہیں ان کی اور ہیلپ آؤٹ کرے گی اور زیادہ سے زیادہ پروجیکٹ زیادہ سے زیادہ اسکیمیں ہم ایکسپیکٹ کریں گے کہ قلعہ عبداللہ کے لیے وہ لائیں گے چی هغه د دې سپورت ضرورت لري لیکن مجبوری د دا وخت موږ او پنځو سپورو ته دا سپورت ورکولی شو دغه رقم ته د ځوانانو دپاره زما ملګري خبره وکړه د هنر دپاره موږ ترتیب نیسو دغسې لکه ما چې خبره وکړه چې غریب ته څوک قرضه نه ورکوي د دې دپاره ترتیب موږ دا اشی دی چې کم یونین کونسلز کې الاسوز یعنی د یونین کونسل د سطحې تنظیمان جوړ شوي دي موږ شل لکه روپۍ د گرانٹ په صورت باندې واغه یونین کونسل ته ورکو چې هغه ودا خلکو ته کم خلک چې کوچنی کاروبارونه کوي لشل زرو ستر تیر زرو کور دي کوم قرضې غواړي بلا سود قرضې به د دوی په یونین کونسل کې موجود وي.